مبارک مبارک. انتظار پای ته ورسېد او ولسمشر غني د ټاکنو ګټونکی اعلان شو. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان برحاله ولسمشر به د افغانستان راتلونکی ولسمشر هم وي او یو ځل بیا به د 5 کلونو لپاره په واک کې وي. د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون محمد اشرف غني د 1498 د ولسمشرۍ ټاکنو په لومړنیو پایلو کې مخکښ اعلان کړ. د ټاکنو کمیسیون په یوې خبري غونډه کې د دې کمیسیون مشر حوالم نورستاني وویل په لومړنیو پایلو کې محمد اشرف غني 50.4 سلنه رایې ګټلې دي. د ټاکنو کمیسیون د اشرف غني د رایې شمېر 9,23,808 اعلان کړ. دغه راز د ولسمشرۍ بل نوماند عبدالله بیا 1,20,990 رایې ګټلې دي چې د رایو سلنه یې 9.25 کیږي. د ولسمشرۍ نوماند عبدالله د لومړنیو پایلو تر اعلانېدو وروسته ویلي دا پایلې نه مني ځکه چې په وینا یې ناپاکې رایې پکې دي او د اړوند کمیسیون له لارې به خپل اعتراض وکړي. د ټاکنو په لومړنیو پایلو کې ګلبدین حکمتیار 10,243 رایې ګټلې او سلنه یې 3.15 اعلان شوه. څلورم مخکښ نوماند رحمت الله نبیل دی چې 1.8 سلنه یا 3,921 رایې ګټلې دي. پرامرس تمنا بیا په 5م ځای کې دی. تمنا د 18,000 رایو په ګټلو 0.99 سلنه رایې ترلاسه کړې. نورو نوماندانو بیا په لاندې توګه رایې ګټلې. سید نورالله جلیلي 15,528 رایې ګټلې. عبداللطیف پدرام بیا 12,608 رایې ګټلې. په هر حال له دې اعلان سره د میلیونونو افغانانو انتظار پای ته ورسېد او تقریبا انتخاباتي بنبست پای وموند. نور که څوک شکایت لري د ټاکنو شکایتونو کمیسیون کې شکایت ثبتوای شي. په هر حال د غني بابا ټولو پلویانو ته د دغه ستره بریا مبارک وي او دغه پایلې د موږ تاسو ټولو ته بختورې وي. په هر حال تاسو د دغه موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.